السلام علیکم جاوید خانم. دا زه اوس په یو روډ باندې روان یم. دا دی موټر وی M4 لندن طرف ته روان دی. زه اصل کې را روان یم د برمنګم نه، او دا تقریبا 20 کیلومتره پاتې دی لندن ته، رینګ روډ ته M25 چې کوم د هغې نه چې کوم روډ ته چاپېره شي لندن نه که نه، هغې روډ ته. دلته کې ویډیو خو سړی دومره زر نشي جوړولی، د هغې د پولیسو خطره مې خو نه، زه پکې ګورم په دې شیشو میشو کې ګورم چې پولیس شي بیا به موبایل ښکته کړم. دلته کې د دې ګاړو نمبر پلیټې چې کومې دي د شا طرفه که وګورئ نو دا زیړ دی، او د پورې غاړې نه خو به تاسو ته یا ګاډي ښکاري نمبر پلیټې یا نو نمبر چې کوم په دې ګاډو لګېدلی وي، د دې مخې ته نمبر سپین وي، شاته چې دی شاته زیړ وي. دلته دې روډ ته دغه راځي هیرنې، د دې چپ چاپېره پټي دي که نه، د دې پټونو ورته هیرنې راوړي، نو بیا دې ګاړو چې دی وهلي او د دې روډ د سایډونو ته پرتې وي. اکثر چې دی نو مونږ خو چې اکثر په ملک کې د یو سر نه بل سر ته تېروځو نو خامخا 10 یا 11 داسې چې دی نو لکه ډېر شی هیرنې پرتې وي ځای په ځای باندې. هر قسم ځناور چې دی دا به دله دغه راځي، مخې له راځي چې مړه به پروت وي بغیر د یو کارغه نه، چې کارغه به چېرته میننې اورې پته نه لګي چې دا څومره هوښیار مارغه وي، ځکه چې ملکونه به تېر کړي خو کارغه به درته مړه ښکاره نه شي. او نور هر قسمه چې دی مرغۍ، کوتره، زرکه، تارو، بیګر چې ورته ځنګلي چرګان، سویې، هیرنې، هر شی به ته مړه ښکاري په دې روډونو پراته وي. مثلا سات خو کیمره نشته، خو ګناه کیمره ماته مخامخ راغله نو بیا به زه موبایل ښکته کومه. دا د دې وړوکی شانتي ټاون دی، دا پکې انډسټریل زون دی زما شون خیال دی. دلته کې په موټر وایز باندې چې دی دغه نشي ودرولی ګاډی سایډ ته، چې د کله پکې ډیفیکټ راشي لکه خراب شي نو بیا آلو دا کولی شي سایډ ته ودرولی شي که نه هسې نشي ودرولی، او نه پکې ځای وي د عامو ګاډو دپاره. او دغه چې کوم وي دا کم نور عام روډونه چې کوم دي د نیشنل روډونه شول، یا د یو پروینس نه بل ته ځي یا د یو کیل نه بل ته، نو په دې کې بیا ځایونه وي او په هغې باندې بیا چې دی خپل ګاډی ودرولی شي، که ریسټ کې هر څه چل چې کوي هغه کولی شي. او دلته چې دی نو په دې موټر ویز باندې به صرف په دغه کې کوي سروسز چې کوم وي، لکه پټرول پمپ شولو په دې کې دغه ورکړي. اوس فار ایگزامپل دا یو روډ را روان دی، بورډ را روان دی چې په دې باندې لیکلي ریډینګ سروسز، نو دا ریډینګ چې دی دا خو د علاقې نوم دی، او سروسز چې دی بیا خو دغه دوکانونه وي پکې، مکډونالډ یو شی بل شی د خوراک ځای، پارکینګ. زه دې ټریلې نه مخکې کېدل غواړم ځکه چې دا په خپل رفتار باندې روانه ده، دومره پره خو پکې نه وي. زمونږ مکسیمم سپیډ چې دی دا 89 وي، دا دغه وي 10 اتیا، او زمونږ دا زما دا کومه ټریله چې خصوصي ده نه دا په 89 باندې، لکه په یو کم په 10 اتیا باندې دا دغه ده فکس ده د دې سپیډو. بعضې پکې چې دی 2 کم په 10 اتیا باندې، او نور ټول چې دی تقریبا سپیډ 10 اتیا سپیډ وي د ټریلې، د دې نه سیوا نه ځي. اوس که د نورو ګاډو ته خیال وکړئ نو دې زمونږ نه په مخکې کېږي. او یو هر هغه ګاډی چې په ځان پسې ګاډی راکاږي د هغې هم 10 اتیا سپیډ وي، د دغې نه ورته سیوا اجازت نه وي. او هر هغه ګاډی چې په ځان پسې ګاډی راکاږي لکه څنګه دا ټریله شوه یا یو موټر کار شو په ځان پسې بله ګاډی تړلې وي، نو د دې بیا خصوصي لایسنس وي، لکه دغه بیا لایسنس به د دې لپاره جدا لایسنس راوکاږي. دا اوس یې کوئ تاسو ته پټي مټې ښکاري، دغه سولر دغه راغی، یو کیمپ راغی دغې کې چې بجلي چې کوم ځای کې تیاروي.
دا یې ښه پوره لاغه باندې دا سولر دغه پینل لګولې دي. دا کومه ټریله چې رانه مخکې روانه ده دې ته هم موږ سامان وړو دې کمپنۍ ته. دا هم ډېره غټه کمپنۍ ده او دا شاته یې په یو نمبر لیکلی دی 29 یو کم 13 او 15. نو دا زما شون خیال دی ته یو ټیکس میسج کېږي که پرس که څوک دغه ګوري. دې ټریلې ماله اشاره راکړه دی راوړي دی خپل ټریک ته ځکه چې بل ټریک ختمېږي یا د دې موټر وې نه آوټ کېږي. نو ما ورته لار پرېښوده چې دی موټر وې ته رادننه شي. د ټول نه زیات ریسپیکټیبل چې دی لکه په قانون باندې عمل کوونکي چې دي دا دغه دي لندن انګلینډ والا دي. دی له چې معمولي اشاره هم ورکړي او دی ستا نه شاته روان وي په 1 کیلومیټر کې دی خپل دغه چې دی لین بدلی او بقیه یورپ کې دومره چې دی دغه نشته ریسپیکټ نشته. خو خاص کر په انګلینډ کې ډېر زیات چې دی دغه کوي ریسپیکټ کوي. دغه هغه پنکه لګېدي هغه هوا چې کوي ګرمي ختموي. ښه ګپله کومه دا هغه بجلۍ والا دي. دا چې زه دې ټریلې نه زه اورټیک پوره وکړم نو زه به واپس خپل ټریک له راشم ځکه چې هغه زما سره اوس په دې شیشه کې به تاسو ته ښکاري دغه در روانه ده چې ما ته پته ولګي چې زما ټریله ترې مکمل واغوښته مخې ته شوتی نو پس د هغې نه بیا زه د خپل ګس لاس ټریک ته راشم لین ته ځکه چې دلته کې د روډ په منځ کې تله منه دي او ټریله به همیشه لپاره په ګس لاس ځي. نور ګاډي چې دی دې ته به دا دوه ټریکونه چې دی دا به ورته خالي ساتي. خامخا که موږ اورټیک کول غواړو دا منځنی ټریک استعمالولی شو لین خو درېیمې نه شو استعمالولی. په درېیمې باندې که فرض که پولیسو ونیو ولیدلو نو په ټایم باندې موږ ودرئ. دا ورته دا بورډ که تاسو وینئ دا ورته انټری دی د هغې طرفه ورته روډ انټر شوی دی. نو دلته کې بیا د هر ملک خپل خپل دغه دا سیستم دی د روډونو تقریبا یو شانتي دی خو نه فرق پکې شته. دا هغه اساس دی دلته یو ټلیفون غونته کې لګېدلی وي که فرض که څه مسله وي د دې خوا ته ودرېږي خلک او دا کوي ټلیفون کوي د موټر وې والته دی بیا را رسي او هغه پرابلم دله حل کوي. دا ځای په ځای دا بورډونه لګېدلي اوس لندن ته چې دی 40 دغه وایي کیلومیټره 40 کیلومیټره ما خو دا خیال و چې 60 ورته پاتې دي خو 60 ریډینګ ته پاتې وو. صحیح ده.